او سحر ما خام دي فيلمونه وتصويران جوري وسندري وري دي بتاله مسجد اقصى فتح كي تقول ادنا ده تمساتك نو پا دي باني امت تباكو دوه ما طريقه دنا شو استعمال کرا نوی نوی نشه روزي او زمان دي مسلمانان و دي ملکونو تا پا یو طريقه را آره وز نوی نشه رویست دا غیت آئی سوال دا نشه دیسه دی چه دری سلو روزی با ویخی دری سلو روزی با ودی او دا نشه عام دا پا یونوستیانو که او پا سکولونو که او پا جنکو که او پا لکانو که او طولی که دا دی پیدا کون که هم دا که یهود نصارا دی وزم دی ملک تیر آره ویلی بورا دا نشه وی عام دا پا یونوستیانو که او پا سکولونو که زکی سوک دیر بد نوی یو وجه داده دیگه که دا چه تویلو چه مدرسه که دا یا جامعه که دا یا دینی تالیبان و بیبار چایی دا والا و دا نشه عام دا پا دغ خلقو که سوال داری چه پا دوی که ولی عام دا زبی دل جواب در کم او که چه تا دا امت سوچ دا سرینو تو بخور اسی او که دا خیلت غم را غسته نو بیتی سرپ پا یو موضوع پویگی بابون ما جا افی الخیطا ها؟ تا پا دا که یو باب بانی پویگی باپا باید داغ سکی چی دا خیلٹی ببارک کی دی حکم سڑے دا امت پا دڑا و پا تکلیف و پا غم بانی دردیگی زرط دا وجہ ذکر کوم چو ولی دا نشا پا انوستیانو کی عام دا ولی دا دا دنیاوی طالبانو و طالباتو کی عام دا جواب دا دے چی کلا زمان دشمنانو تا پتاو لگی دا چیر مسلمانان خم دیگی دنیا کی ترقی کی دو کم لگه دی سبقونه وی پا دو کم انجینیران پیدا کیگی پا دو کم ڈاکتران شدی پا دو کم سائنس دانان دی پا دو کم چیده سیاست دانان دی او پا دو کم راشوی بلا طریقه ورن جوا نو دا طالبان و طالبات تا دی دنیوی سبق دا دا اختکرو پا دی نشو که نو چی پا دی نشو که اختشی اغا نتالا ڈاکتر جوڑی نه انجینیر تی جوڑی او نتی سائنس دان جوڑی گی او نه دا ملک ترقی دا پارا بسو کی او نه دا قوم دا ترقی دا پارا بسو دیکھ جا غریب سلور رجوع دے سلور رجوع اختے سلور رجوع دے سلور رجوع اختے دے با کئی تالہ سا او بیادا نشد دے حد تو رس ما تے او ملگر دی گیا وی باز حالات پا کی دیسی لگری دی پاکستان کی را تری گیا پی خور کی وی منگ تے خبری دے او کس مبارک رپورٹ منگ تر آگے چی دے یوی شو رجوع دا ہو دا خوب خود ایسی دو نو رئیس نشی لکه با جسم کی طاقت نئی نشی با پورو یوی شورزی پروتو نو دو را چی یوی شورزی او سڑے او دلے پا میاش کی نه ورزی دے ویختو دے با دا دین دا پارا سو کی او دے با دا دنیا دا پارا سو کی وے کد دے پا آگو کیمی پا خیٹ چی مہین دے نو دے با دا خیٹ دا پارا سو مور پلار دا پارا بسوکی دا خزو دا بچو دا پارا بسوکی نو دا دشمن چالو نو پی جنی دا گوی دسیسی و پی جنی پا دی کوشش کی دی چی دا علماء زمان بدنام کی دینی طبقه بدنام کی چی دا کشران دا دیندارو سر تعلق نساتی چی کل تعلق دا دیندارو سر ختم شو اوستا علماء تا تسپخ کارشو اوستا دینی طبقه تا تسپخ کارشو نو پوشی چی دستا تبایی دا دنیا مو دا خیرتو نشی عامی شید مقصدی خبر دلتا داری چی خلق با شراب سکی و نمونه بولا سکی اب بدل کی پا دیرتی دلیل دو بیانو ما ابو مالک الاشعری رضی اللہ عنہ حدیث دے امام احمد بن حنبل امام ابو داود امام ابن ماجا امام ابن حبان رحمهم اللہ لیلہ طولو بخی دي طولو دا حديث روالي دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم ليشربن ناس من أمتي الخمر خامخا زما پا دي امت کی با دي سي خلق پیدا کی گی چا غوی با شراب سکی يسمونها بغير